لا هم خوشبین است چې طالبان در سره خبري وکړي. یو د ماته جواب راکې چې سولې ته دوم را کار کړي. واضح ولسته وایو چې په ډیوران هیڅ نو معاملې نه ده شوی. آیا ماده یې چې پاکستان سره جنگ تلار شو؟ که امریکان بیا د سفر پر افشان باندې فکر کوي چې خپل قطعات په افغانستان کې سفر کړي، ولسمشر غنی خو بیا مجبور نه وي چې لیک ورته واستوي چې پاتې شي. لوی امریکایي خار کې فضل د خدای د عملي نه دي سوي، ولې کابل کې شوي؟ اوس خلک د کودتا تهدید نه سي کوي. هغه ټیم حاضر نه دی چې د انتخاباتي مبارزو په لړ کې حداقل یو ځل د یو بل نومان سره مناظره ولري. سپکې سپورې سره غوږونی سم یا مناظره وکړو؟ ضمانت او روسه علي پور عینه کارونه کوي. اوس پوښتنه باید له چا وشي؟ پوښتنه هم له معاون صاحب نه هم له مانه. دا څوک جرات کوي چې په دې خاورې کې راسي د ولسمشر د افغانستان نه امتحان د قرآن وایي؟ د ولسمشرۍ ټاکنلو نومان محمد اشرف غنی سره د شمشاد د ځانګړي بحث مهمه برخه نن شپه 8 بجې له شمشاد تلویزیون څخه.